Assalamu alaikum, zo Fawad Bacha and welcome to Cybersecurity Level 1 course. Manga remodify ko da manga makhke publish kare de. Was da manga remodify ko badi ki lugo no lectures chi kam di future ki aga bo ta manga wara chau. Chista so da kasan na para so ko chiara manga basics na zan po ko chi aga pi po shi. Ta tul na makhke manga shoro ko pallak bluwe was da پکول ما ورچولې دی او پلس د کوټ خیر خو جامې مې نشوي او سیار نه وخت مې سره بیا به سره ګورو او ټیم به نه ملای په شت لباس مې اور الله کو واغستو او بل د چترالې دغه جواب بخیر کنه وستاسو په کامنټس کې وایي کم ځای به نه پته نه دی کم ځای خو بس کله سواد نه چراتله مدا ما ځان سره راوړو ها د ټول نه مخ کې به وستاسو وایي چې یاره د Cybersecurity ستوي او په دې کې موږ له سبا کال چې موږ ایزده کو چې موږ صرف هغه جمپ سٹارټ والو مطلب دا دی چې موږ کوشش وکړو چې موږ سٹارټ کو چې دا سایبر سکیورټي زموږ دماغو کې کینی د دې لپاره فندامنټل ورډ چې کوم دی یا بیسکس ورډ چې کوم دی هغه ایزده کول پکار دي دا غي ټرمز چې کوم دی هغه ایزده کول پکار دي او honestly by now زموږ په CyberPashto کې هغه ټول ورډ چې کوم دی هغه اویلیبل دي اوس کته تاسو سټډي کوئ هغه جدا خبره ده زموږ سره د بیسکس نه والا د ویری های لیول پورې ټول کلاسونه چې کوم دی فری اف چارج چې دی هغه ټول اویلیبل دي موږ ته خو دا کورس چې کوم دی د ډیر زیات فوکس کوي په ډیر مختلف ټاپکس باندې او هغه خبره کلیر پښتو کې باغی باندې ما باس کړی دی خیر دا کورس ما وس نه ریکارډ کړی دا ما مخکې ریکارډ کړی ما به کې لګوري ماډیفیکیشن وکړو خیر د ډیر روان د 22 نه باخوا چې لیکچر چې کوم دی هغه به ان شاء الله زه نوی راغوم دا غینه مخکې چې کوم دی ټول زاړه دي خو هغه ډیر زیات په ډیټیل باندې ما وس وخت ریویو کول به مې دا ډیر زیات ما په ډیټیل باندې مطلب چې هر یو ټرمز او د سایبر سکیورټي مبارک ما خبرې کړې دي نو زما په خیال چې کم یو کس وایي چې یاره زه سایبر سکیورټي زده کول غواړم نو دا د غوره لپاره یو د ټاف کلاس دی ځکه چې په دې کې کستاو ایون که په سایبر سکیورټي فیلډ کې تو یې هم او دا کوم ورډ چې کوم دي دا ستاره په ریفرشمنت چې دی نه هغه کولی شي نو موږ راځي چې موږ ډیپ ډاون شو موږ دې ټاپک ته موږ رادننه شو ګوره په دې کورس کې دننه که تاسو خیال وکړئ که نه موږ به فوکس کوو موږ به ځان پوهه کوو چې یاره زموږ سره ایډورسریز چې دي هغه څوک دي موږ به ایډورسریز څه ته وایي دښمنانو ده انیمیز چې کوم دي ګوره چې هر یو ملک چې کوم دی هغه کوشش کوي چې یاره موږ خپل ځان د چا نه بچ کړو او په څه طریقه باندې موږ بچ کړو دا ځان نو د هغې لپاره دا موږ ته ځان پوهه کول غواړي چې یاره مخکې خو موږ له پروټیکشن پکار دی خو زموږ مطلب دا چې انیمي څوک دي هغه به ځان پوهه کوي هغه به ځان مخکې به هغو لکه د هغو سره کم نمونه مطلب دا ډیفنس او افنس هغه دي ټیکنیک دي یا سرویسز دي کنه هغه به ځان پوهه کوي ګوره بیا تاسو به وایي چې یاره دا کومه ډیټا چې کومه دا هغه موږ سکیور کو ته به ځان پوهه کوې هم چې یاره زه هر یو ډیټا چې کومه دا هغه نشم سکیور کولی ځکه چې دا ډېرې پیسې غواړي ډېر ټایم غواړي او ډېر انرژي غواړي نو ځان به ته امپورټنس اف ډیټا چې کوم دی هغه هم پوهه کوې ځکه اوس که یو هسې تا عام پټو وخت کې دی او یو بل څه کور والا پټو دی فار ایگزامپل نو هغه به تو کم یو به ډېر زیات کوشش وکړي چې هغه پروټیکټ شي چې دا پته ونه لګي دا کور والا کنه نو دغه شانتي زمونږ د زما پټو چې کوم دی یوازې نو هغه دومره ضرورت نه غواړي هغې لپاره دومره سکیورټي ضرورت نه وي دغه شانتي به دا ځان پوهه کوي زمونږ سره ګوره بیا زمونږ سره سایبر ایکسټورشن دی ایکسټورشن دا دی چې یاره په ډیمانډ نه کوي پیسې غواړي خلکو ته پیسې چې یاره موږ له پیسې ورسره راکوي که پیسې دې موږ له رانه کړې نو موږ سره انفارمیشن چې کوم دی دا به موږ ختمو به یې ډیمیج کوو به یې یا به یې موږ ډیلیټ کوو او ستا نه به یې موږ تا به دې موږ پیغامه کوو بیا زموږ سره رینسم اټیکس دي او آیډنټیټي فراډ دی آی او ټي هیکینګ دی مالویر دی دا پر روان دی په فیشنګ سکیمز دا ټول چې کوم دي که دی خو ګورئ دا په دې کورس کې ښه باقاعده موږ په دې باندې ډېر ګپ لګولی دی او په دې کې ما ښه باقاعده ایکسپلین کړي هر یو ټرم چې کوم دی تاسو وګورئ نه ښه باقاعده تاسو پوهه شئ په دې باندې چې یاره په دې سایبر سکیورټي لیول 1 کورس کې زموږ سره څومره انفارمیشن چې کوم دي چې موږ هغه ډایجسټ کړو چې موږ ځان پوهه کړو چې بیا سایبر سکیورټي لیول 2 ته یا 3 ته او مخه باندې روان یو او ځینې کسان هم دا دی که نه چې هغه لیول 2 ته ورسي لیول 2 چې دی هغه یو فایروال باندې فوکس کوي ځینې خلک به کامنټس کوي یاره وایي او مین آی ډینټ لایک اټ ویل زما په خیال ته پوهېږې نو دا کس چې دی پوهه نه شو نو د هغې لپاره کامنټ داسې مه کوه چې بس ته وایې چې زه پوه یاره دا کوم شی چې تاسو مخکې پبلش کوئ دا صحیح نه دی ایکسپلینیشن
میجارټي اف دا کورسونه چې کم دي د دې لپاره ښه باقاعده ما سټډي کړې ده د یو سلایډ لپاره او دا مطلب دی چې موستلی د کتاب نه راغلي دي او څه د خپل پرسنل ایکسپیرینس چې کم دي دا ټول موږ دې ته راغونډ کړي دي یاره چې دا موږ څنګه تاسو د نالج دی دا شیر کو او دې نه تاسو پیدا والی نو دا زموږ سره ګوره او دا روان کم لیکچر چې دي دا به ټول دا وي تاسو ما وکړل نو دا تاسو خیال کړئ په 22 23 کې دا ډن شي دی خو د دې نه بعد به ان شاء الله رو ویډیوګان زه هم راغوم 1 by 1 is a normal basics cybersecurity لپاره نو دا د کسان لپاره دی چې څوک ډیر زیات کمپلین کوي چې یار زموږ لپاره چې دی نو بیسکس چې دی هغه ضرورت دی سایبر سکیورټي چې دی هغه خلک اوس وایي چې یار موږ د سایبر سکیورټي څنګه شروع کوو د دې سره مونږ طریقه کار پکار دی ګور تاسو دا انګلیش وردول شي ځان په خپل باندې امریټ کې بده کې خپل نورم ډیټیل دی خو زه د پرسنلی دا وایم چې یار یو خو ډیډیکیشن غواړي مطلب دا چې خپل سټډي چې دا هغه د حد نه سیوا پکاري چې سټډي وکړي چې راځم دي دا دا په سره کوم دی او د پریویس بیک ګراوند مکه نشته خان نه نه وځو څه ما مدرسه ګوره د ټول نه مخکې سایبر سکیورټي چې دا هغه ته به کوشش کوي چې ځان پوهه کړي ته به خپل مایند داسې راغی چې یاره زه د خپل انفارمیشن چې کوم دي دا څنګه پروټیکټ کړم تاسو چې څنګه خپل موږ پښتانه یو دا چې څنګه خپل د کور پروټیکشن کوي چې یاره د کور ځانانه زموږ څوک ونه نه بهر ته وزي بولغه وراچوي بلانکې وراچوي یا د کور د دې دا دیوال نه تاسو چاپیره کړی چې هغه دنګ دي چې نه دي دغه شان دی یو قسم مایند سیټ په تو سایبر سکیورټي کې هم راغی چې یاره دغه شان دی انفارمیشن خو په انلاین او په کمپیوټر باندې الوزي دې لپاره سنمونه سکیورټي چې دا هغه ضرورت ده هغه چې دی په کم طریقه باندې پکار دی اوس فار ایگزامپل یو د کور نه یو کور دی بل کور دی په منځ کې پایپ دی د اوبو پایپ اوس په موږ کوشش دا کوو یاره چې چا د پته ونه لګي چې دا اوبه موږ د بل کور ته وراړو خو چا د پته ونه لګي چې بده کې موږ اوبه دې ته ټرانسفر کوو او که شربت مطلب کلرفل اوبه چې کنه شربت نو هغه به د غیر لپاره به ته ترانسپیرنت پیپ نه ګوري پایپ چې کوم دی هغه به ته به غیر یو تور پایپ ګوري یا د سیلور پایپ ګوري چې باقي د نه ښکاری بهر چا د پته نه لګي چې یار به کې اوبه خو زی یا کې د شی اوبه کې هم نه کې د شی اوبه زی خو چې دا سره مونږ وبدي دا پیکج چې کوم دی دا انکریپټ کیږي څنګه د دې لپاره خبره غیر د خپل مایند سیټ چې کوم دی دا به غول غواړي بس ګوره زموږ سره بل لازم ډیفنس ان ډیپث کنه زمونږ مین فوکس چې کوم دی په دې کورس کې هغه هم په دې دغه باندې ګوره اوپس یس په بار روان دی ها د موږ را نږدې ولته زموږ سره ګوره درې قسمه لغه راځي ها دې نه زو زمو دې خوښم اوکې ګوره زموږ سره وس راځي اډمنسټریټیو سکیورټي فزیکل سکیورټي او ټیکنیکل سکیورټي اډمنسټریټیو دا چې یار یو کس وایي تاسو لیکلي په پالیسي باندې چې یار پلان کې کار باندې کوي دا اډمنسټریټیو فزیکل دا چې یو باډي ګاډي په دروازه ولاړی یا جنري واهلی دا فزیکل چې یو شی ته ټچ کول شي او لیدای شي ټیکنیکل هغه چې هغه لاجیکل دا مطلب دا چې یو پاسورډ ورکړی دی او د یو شی چې هغه ته یادېږي خو موستلی ټچ کول نه شي دا درې قسمه ډیفنس ان ډیپث چې کوم دي دا موږ له پکاري ځکه زموږ سره اٹیکر چې کوم دي هغه د حد نه سیوا دي او دا اٹیکر لپاره چې کوم دي هغه موږ جدا ټیکنیک استعمالو چې سنمونه چې دي چې موږ دا انفارمیشن چې کوم دي دلته دا موږ ټول بچ کو د دې کچې انفارمیشن لپاره ګوره زموږ سره ډېرې لیئرز دي زموږ سره موږ هوست سکیورټي ده خو هغه د نتورک سکیورټي ده موږ فزیکل سکیورټي ده زموږ سره پالیسي او پروسیجرز دي او نور هم د څه چې لکه مطلب دا انفارمیشن چې کوم دي دا په څه طریقه باندې زموږ نه لیک نشي او بهر ته لاړ نشي د دې لپاره دا سایبر سکیورټي لیول 1 کورس چې کوم دی د به تاسو پوهه کی چې یاره د دې لپاره موږ له سړي ټیکنیک پکار دي موږ له سړي ټولز پکار دي او موږ له دې یو قسم طریقه کار پکار دی چې باغی طریقه باندې موږ د خپل کمپنۍ انفارمیشن چې کم دی هغه بچ کو د کمپنۍ چې کوم د خپل بزنس کوي او هغه ایکسټورشن ونه شي یا سو کې رنسم ویر نه کی یا سو په باندې سپای ویر ورچي یا نه سو ټروجن راولي چې انفارمیشن انفلټریټ کی دا ټول وکیبلری چې کوم دی ان شاء الله په دې کورس کې به تاسو ټول زده کوئ دا کورس یې دا ډیر زیات یو بیسکس او ډیر انتهایی بیسک کورس دی نو زه امید کوم چې دا کورس به تاسو وګورئ او کدا کورس تاسو وکړو تاسو یو فاونډیشن چې کوم دی په سایبر سکیورټي کې هغه به روغ شي او دا غي سره ور سره تاسو به مطلب د نور روان کورسونه چې کوم دی دا تاسو بیا میک سنس کیږي تاسو به پوهیږئ هم چې یار دا پلانکې کس چې دا پلانکې نه مونټرم چې دی مطلب سره او په کوم طریقه کې څه کول پکار دي هیکینګ څه ته وایي د هیکینګ څومره طریقې دي د هیکینګ کې څومره قسمونه دي هیکر څه ته وایي سپیم څومره قسمونه دي سپیم څه ته وایي رنسم ویر کې څومره طریقې دي څومره تقریبا څومره ټیکنیک دي چې هغه استعمال هغه لپاره سکیورټي کومه ودا
ستا انیمیز څوک دي هغه انټرنل دي که دا ایکسټرنل دي او دا ټول په دې باندې به ځان پوهه کې زما وروڼو پښتنو راپاسئ او ځان ته ځان ووایئ او دا شی زده کړئ ستاسو دا بله ژبه چې وایي په زموږ په دې ملکونو کې 3 نور ژبې دي دا ټول ژبو والا چې کم دي هغه ټوټلي راغلي دي او تاسو پښتانه چې نو چاپي کړئ پوه شوئ چاپي مطلب دی په ښه باندې نو په بده باندې ځکه چې هغه ټول ستاسو منیجران شوي دي او تاسو چې دغه شان د هغو نه لاندې کار کوئ خدای مسلمانانو راپاسئ ځان ته څه ووایئ او دا یې زده کړئ دا فری کورس ستاسو لپاره دی د دې لپاره دی فی سبیل الله یې سب موږ له مراکو صرف دوا کوو بای فی سبیل الله دا کورس د دې لپاره دی چې خدای پاک موږ ټول د غربت راوباسي او موږ په دې باندې ځان مخې ته وباسو ان شاء الله تعالی چې تاسو هم دا کورس وکړو او دا ورپسې نور کورسونه چې کوم روان دي او دا تاسو وګورئ نو زه امید کوم چې ان شاء الله تاسو به صحیح زده کوئ او سبا ورځې به تاسو داسې یو جاب میلاو شي چې هغه به تاسو مطلب دی چې یو خو به یو عزت او بل سیټ او پیسې او بل سیټ چې نه مزه به بیا کوئ مزه دا غیره پر په ټریول چینل چې دی هغه وګورئ باغې من دنیا شمه ویډیوګان ورکړي او ورته قشن دی بیا به ګرځي راګرځي هر یو ملک ته او هر یو کلی ته او هر یو ټاون او سیټي ته بیا ګرځي او غم به نه او یو خو بل دغه چې ځان مکړي نو زه امید کوم دا به خیر یو شرونه کې میسج زه امید کوم چې تاسو به دا کلاس چې دا به رد خلاص وګورئ او انجوای به کوي که څوک وایي چې یاره موږ یې نشو کولی او نشي دا دغه کړو هغه جدا خبره ده او که څوک یې کولی شي نو دا کورس تاسو لپاره هغه ایکسکیوزز چې کوم دي هغه ختم شو او راځئ چې موږ خپل یو سایبر سیکیورټي مایند سیټ او یو ډیولپ کو ځان چې ځان په سایبر سیکیورټي کې او سایبر سیکیورټي پروفیشنلز تاسو نه راشي ان شاء الله ویری سون موږ په سرټیفیکیشن باندې هم خبرې کوو را روان فیوچر کې او تاسو موږ خیو چې یاره کم نمونه سرټیفیکیشن چې دی هغه څه پکار دي او کم نمونه سرټیفیکیشن چې دی هغه نه دی هغه څه پکار نو زه امید کوم چې دا تاسو کورس وګورئ الله پامان